د نورستان کامدیش ولسوالی چې طبي ښکلاوې ځانګړي دي، اوسیدونکي له حکومت ګیلمند چې ورته اساسي کارونه نه دي شوي او د ژوند له ډیرو اسانتیاوو به برخې دي. د ځای اوسیدونکو په خبره ورته غزیدلې لارې او سړکونه خراب دي او له ژوند د زړه تورې دي. دوی وایي که په کلي کې ورته ناروغ پیدا شي په څاروي وي عمومي لارو ته ښکته کوي او ناروغي چې تر ډاکټره رسیږي زیات مصرف پرې راځي او ترې تلف کیږي. غوښتنې دا ده چې سړکونه او اساسي روغتون دی ورته جوړ کړي. ریس پیدا شي مریض سره چې زو کنه سره ته موټر لګیږي نورم خرابيږي نورم مریض نورم بدتر شي هغه نه بلګم بدتر کیږي. ریس ته پیدا شي یا په کټ وړو یا په پښاوړو عمومي سړک ته چې زو هغه پوری هغه زغانا نه خپل ژوند چلاسه ورکوي. ګاډی پیدا کو باغه ګاډی کې چې یا سدابات ته ورسو یا چلل با ته ورسو هغه موږ ته تاوان ازمون سره ام نه. د دغه لوی لارې موټر چلوونکي خاماو لورانو سړکونو سره ټکوي او زیاتوي چې موټر یې ژر خرابیږي او ګټل شوی پیسې بیرته پر وسایتو لګوي. دلته ډېر لري صفه د ډبرې پور نه چې راځو خامخا موټر کې وارث پیدا کیږي. بیرته چې یو پیره والد نه هلته وړو په ډبرې کې مصري خانه کې موټر ودرو او ډېره وارثو سره جنې کې خو بیخي مشکلاتونه ډېر دي. چې موږ دا ګاډي دلته راځو یا سړک د سوره دی کته نه چې راځو سامان کم بار او زیات بار کې نه راخېږي او چې دلته خامخا انجن خرابېږي یا حصه خرابېږي او چې کم راوړو په هغه واره نه کوي چې زیات راوړو ګاډی خرابېږي. د نورستان ولایتي چارواکي وایي د ولایت ته ټولې غزیدلې لارې خامه دي او زیاتوي چې ستونزې له مرکزي مسؤلانو سره شریکې کړي تر څو د دې ولایت اوسیدونکو ته په دې برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي. د مالي وزارت په پلان په بودیجې په اولویت کې ده. د دې تر څنګ د نړیوال موسسات سره هم د دې لارې پر غولو خبرې شوې دي. د قانونو په بدل کې د قرارداد په اړه هم بحثونه روان دي او د یو شمېر برخو سره او خواوو سره ناستې شوې دي. نورستان چې د ملي پارک په نوم هم نومول شوی او د هیواد له لرو پرتو ولایتونو شمیرل کیږي په تیرو حکومتونو کې له پامه غورځول شوی او څنګه چې په کار ده کارونه ورته نه دي شوي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، نورستان.